د روښان د لوړو زده کړو موسیسې د لغمان څانګې ممتاز زده کړیالان په ستاینلیکونو او ډالیو وستایل. په همدې موخه د دزمري دمیاشتې په 24 نیټه د روښان د لوړو زده کړو موسیسې د لغمان تدریسي څانګې له لوري یوه غونډه نیول شوې وه چې دیاد، بنسټ، ولایتي مسئولینو، استادانو، سربیره، دارشاد، اوقافو، رئیس، سیدنجیب الله هاشمي، د ملي راډیو تلویزیون عامر حاجی محب الله محب، د دارالمعلمین مشر، د مرکز او ولسوالیو د پوهنې ریاست د لیسو مدیرانو او ګڼ شمېر ځوانانو هم پکې برخه اخیستې وه. لومړی د روښان د لوړو زده کړو موسیسې ولایتي څانګې مشر استاد ذهین الله ذهین د غونډې برخهوالو ته د ښه راغلاست تر څنګ د یادې غونډې په جوړېدو رڼا واچوله. زیاته یې کړه موږ کوښښ کوو تر څو د روښان د لوړو زده کړو موسیسې په ټولو برخو کې د کمیت په خوا کې کیفیت ته لا وده ورکړو. شفافیت، د استعدادونو لا پیاوړتیا، د ځوانانو لپاره تر دې ښه چاپیریال برابرول او د مجربو استادانو ګمارنه زموږ د تعلیمي بنسټ په لومړیتوبونو کې ځای لري. خوښ یم چې نن داسې یو مجلس کې موږ او تاسو سره راغونډ یو چې هغه د تعلیم او تحصیل د پرمختګ او د مختوړو په خاطر باندې جوړ شوی ده. د مجلس په اهدافو باندې بحث کوم چې دغه غونډه، دغه مجلس په څه خاطر باندې جوړ شوی ده او په څه خاطر باندې دغه مجلس دغه کسان موږ راغوښتي دي. اول عمومي هدف دا ده چې د تعلیمي اداراتو ترمنځ همغږي رامنځته کول دي. تعلیمي ادارات که هغه د لوړو زده کړو په برخه کې دي، که هغه د معرف په برخه کې دي، که هغه د نیمه لوړو زده کړو په برخه کې دي، د دوی ترمنځ باید یو همغږي واوسیږي. نو راځم د روښان ګروپ په فعالیتونو باندې خبرې کوم چې روښان ګروپ یوازې په لغمان کې روښان د لوړو زده کړو موسسه نه لري. روښان ګروپ په ټول افغانستان کې خپل فعالیتونه لري، یعنی په مختلفو ولایتونو کې چې د هغې جملې څخه چې کوم فعالیتونه موجود دي، په کابل کې، په جلال آباد کې او په همدې شکل په لغمان کې د روښان ګروپ فعالیتونه. په لغمان کې موږ او تاسو ته واضح معلومه ده چې اوس په دې پوهنتون کې موږ او تاسو ناست یو چې دا د روښان ګروپ پورې مربوط ده، روښان د لوړو زده کړو موسسه. دا د جلال آباد د پوهنتون تدریسي څانګه ده، خو د دې دپاره ډېرې هلې ځلې شوي دي چې تر څو پورې په لغمان کې د دې پوهنتون تهداب کې ښودل شي او لغمان هغه خلک چې هغه غواړي لوړې زده کړې وکړي مګر هم په دولتي پوهنتون کې هغه نشي کولی چې لوړې زده کړې ترسره کړي. نو ضرورت شته ده چې هغه باید خصوصي پوهنتونونو ته لاړ شي. خصوصي پوهنتونونه په لغمان کې نشته ده. نو یوازې خصوصي پوهنتون چې موږ او تاسو اوس په لغمان کې لرو هغه روښان د لوړو زده کړو موسسه ده چې دلته موږ فعلاً فعال درې پوهنځي شته ده چې یو مالجوي طب، اقتصاد، حقوق او سیاسي علوم، مګر هم دوه پوهنځي نور هم لرو چې په هغې کې موږ سره په لغمان کې تر اوسه پورې چا سفته نام نه ده کړی، یعنی د هغې دپاره موږ سنفونه نه دي جوړ کړي. که څوک غواړي د هغوی پوهنځیو دپاره هم سنفونه ورته جوړوو چې استوماتولوژي ده یا د غاښونو طب او ورسره عالي نرسنګ ده، چې دغه دوه برخو کې هم دوی کولی شي چې موږ سره سفته نام وکړي او خپل لوړې زده کړې مخته بوځي. په لغمان کې تقریبا موږ تقریبی ډول باندې تقریبا تر 1500 پورې موږ برحاله محصلین لرو په دغه درې پوهنځیو کې، حقوق او سیاسي علوم، اقتصاد او مالجوي طب. په یاده غونډه کې د روښان د لوړو زده کړو د لغمان تدریسي برخې د اسلامي ثقافت استاد مولوي حبیب سرور مکی او یو شمېر نورو ویناوالو هم خبرې وکړې. د روښان د بنسټګر څخه یې په دې مننه وکړه چې د لغمان ځوانانو لپاره یې په دې ولایت کې د لوړو زده کړو زمینه برابره کړې. همداراز ویناوالو د روښان د لوړو زده کړو موسسې څخه غوښتنه وکړه چې په دې ولایت کې ځینې نورې پوهنځۍ دي هم ایجاد کړي. وروسته د روښان د لوړو زده کړو موسسې له لوري د لغمان څانګې
څانګې لومړي درجه بریالیو زده کړیالانو ته چمتو شوي ستاینلیکونه او ډالۍ ورکړل شوې.